نازولو خالد خان یوټیوبر چینل ته ستړی مشه. زه نن تاسو سره په دې موضوع خبره کول غواړم چې د پښتنو قصبګر ولې بدی شي، قصبګر ته په سپک نظر ولې ګوري. د غلی خان خبره چې د پښتنو سندرې ډېرې خوښې دي خو ډم یې بدی شي، او دا یوازې د ډم یا د سندرغاړي یا د هنرمند خبره نه ده. څومره قصبګر چې دي د پښتنو په ټولنیز ژوند کې پښتانه هغې ته په ډېر سپک نظر باندې ګوري. اخر دا وجه څه ده؟ د ټولو نه اول خبره خو دا ده چې قصبګري چې دی نو دا ذات نه دی، دا یو قصب دی. بېشکه چې بعض قصبونه داسې وي چې هغه یو خاص خاندان هغه خپل کی، که مونږ وګورو نو داسې د نن دور کې که مونږ وګورو نو یو خاندان به وي چې هغې کې به انجینیرز ډېر وي، یو خاندان به وي چې هغې کې به ډاکټرز ډېر وي، آرکیټیکټس به پکې وي. داسې د ژوند د مختلف شوبو سره تعلق لرونکي خلک چې دی نو په بعض خاندانونو کې هغې چې دی نو زیات وي، او زموږ په دې پښتنو کې ډېر خاندانونه هم په دغه شانتې نومونه مشهور دي چې لکه د وکیلانو کورنۍ، د ډاکټرانو کورنۍ، د انجینیرانو کورنۍ، د افسرانو کورنۍ. د هغې وجه دا وي چې په یو نیم خاندان کې یو مشر لاړ شي او هغه یو خاص قصب ته لاړ شي، یو خاص هنر ته لاړ شي، او هغه دومره زیات دغه نه هغه خپل ځوان کول هغه کشر نسل چې دی متاثر، یا هغه مشر د هغې یو داسې رول ماډل وي چې هغه ټول بچی چې دي، هغه ټول لکان جینه کې یا ځوانان چې دی نو هم د هغې پیشې یا شعبې یا د قصب طرف ته لاړ شي. نو دغه شانتې چې کوم ابتدایي د دنیا په مخ چې کوم قصبونه دي نو هغه همدغه شانتې شوي دي چې هغه ذاتونه نه دي، هغه هنر دی، خو بیا یو خاص هنر چې دی هغه یو خاص کورنۍ ته لاړ دی. لکه مثال طور چا ترکاری شروع کړې ده نو د هغه هغه علم او تجربه یا د هغه په نقش قدم چې دی نو خاندان تللی دی، او په دې کې یو ډېر اوږد وخت تیر دی، او هغه خاندان کې دغه ترکاری چې ده د هغې پیشه جوړه شوې ده، دغه لوارۍ سره هم شوي دي، دغه چمیارۍ سره هم شوي دي. دغه شانتې چې مونږ ورته جولا وایو چې د رخت د ټوکي د کپړې کار کوي نو داسې هغې سره هم شوي دي. نو وړومبۍ خو دا یو خبره چې دا نو سبا کول په کار دي چې قصب چې دی هغه ذات نه دی، قصب چې دی د ژوند تیرولو چې دی نو یو ذریعه ده، یو هنر دی، یو روزګار دی. دویمه خبره دا ده که چېرته په دنیا کې قصبګر نو نو زموږ د غیرتي خلکو به سهالو. لکه یو ډېر شملور پښتون چې دی نو که چېرته جولا نو نو د ده کمیس پرتوک، د ده په اوږه سادر، او د ده جګه شمله دا بره چېرته نه راتله. که چېرته چمیار نو نو د ده سپلی بره چېرته نه راتلې. که چېرته ګیلکار نو نو تله به کوټه کور چا جوړه، او که ترکار نو نو د کور دروازه به ورته چا لګوله. که دغه شانتې یو طبیب نو نو د ده علاج به چا کوو. که دغه شانتې یو دیقان، یو مزدور چې دی، یو بازګر چې دی، یو کسان چې دی، هغه نو نو دا پټې به چا آبادو. نو که دا قصب تاسو د ژوند نه وباسئ نو نو په انسان او په میلو کې به هېڅ فرق پاتې نه شي. هم هغه شانتې لغړ، هم هغه شانتې بربند، هم هغه شانتې سرتور، هم هغه شانتې خپیبلې، هم هغه شانتې لوی نوکونه، هم هغه شانتې خیرن غاښونه، او هم هغه شانتې ببر سره، او هم هغه شانتې شپول ګیره. نو انسان که دا خلیه د انسان جوړه شوې ده، او انسان ته که د جدید دور کم سهولتونه دي نو دا د قصبګرو د هنرمندو د وجې نه دي. کومې پورې چې موږ د مسلمانۍ خبره کوو نو په اسلام کې چرته هم چې دی نو قصبګر ته په سپک نظر نه دي کتلې شوې، بلکې اسلام کې تر د دې حده پورې زموږ خوږ نبی حضور پاک صلی الله علیه وسلم په آخري خطبه کې فرمایلی دي چې تور په سپین او سپین په تور باندې څه فوقیت او عظمت نه لري، عربي په جمعي او جمعي په عربي باندې عظمت نه لري، برتري نه لري. که یو انسان په بل انسان عظمت او فوقیت او برتري لري نو هغه د هغه تقوا ده، او د تقوا لغوي
معنی چې دی نو هغه په عربی کې د کردار جوړیږي او تقوادار هغه سړی وي چې هغه انساني معاشرې ته د الله پاک د کائنات ته په دې ژوند کوونکي هر جاندار او بے جان ته د هغه چې کوم حق جوړیږي هغه ورسی. نو دغه یو متقی او تقوادار او پرهیزګار او یو نیک بنده دی چې هغه د حقوق العباد پوره خیال وساتي او هغه د دې کائنات کې چې موږ سره څومره سا اخیستون کې اوسیږي دا زموږ شریک کائنات دی، دا خاوره زمونږ د دنیا د کوریر زموږ شریک دی او د هغې د ټولو د حقوقو په اسلام کې بار بار وضاحت شوی دی که هغه د ځناورو دی او که هغه د انسانانو دی. او یو بنده چې د ځناورو او د انسانانو حقوق د الله په حکم ادا کوي نو د دې نه اولنۍ مرحله یقینا هغه وي چې هغه د الله نه یریدلی او د الله حق یې منلی وي، نو ځکه هغه د بندیانو او د ځناورو د حق په باب باندې د الله هغه حکم چې دی نو هغې ته سر به سجود وي. نو موږ ته خو په اسلام کې دا ویلي شوي دي د دنیا جدید قانونونه او د دنیا جدید معاشرت او اخلاق هم دغه خبره کوي. بل زه تاسو ته وایم چې ډېر واضح ویلي شوي دي چې الکاسبو حبیب الله، یعنې محنت کوونکی کار کسب والا بنده چې دی نو دا د الله پاک حبیب دی، د الله پاک دوست دی. یو عام ټکی تاسو اورئ چې موږ چاته د بزرګۍ لویه درجه ورکو نو موږ وایو چې دا ولی الله دی. د ولی مطلب دوست ته وایي او د ولی الله مطلب چې دا بنده د الله دوست دی. او حبیب الله چې دی نو حبیب او ولی هم دغه په یوه معنی کې راځي. نو قصبګرو ته خو الله پاک چې دی نو خپل دوستان ویلی دي او په حلال رزق ګټلو باندې د اسلام ټول زور دی، د جدید معاشرې زور دی، د جدید معاشرې د قوانینو او د اخلاقیاتو زور دی. نو په کومه حواله باندې یو قصبګر یو حلال رزق ګټونکی چې دی هغه ته موږ سپک ګورو، دا خو په هر حواله باندې یو ناروا او یو بې ځایه خبره ده. دویمه خبره دا ده چې څومره پسمانده معاشرې وي نو په هغې کې قصبګرو ته سپک کتلی کیږي، خصوصا د پښتنو په معاشره کې چې ذهني طور موږ که چرته جسمانی طور یعنی زموږ د دې وطن یا دې خاورې ترقي نه ده کړې، د کارخانو په حواله، د بجلی، د برق، د برېښنا، د سړک، د هسپتال، د سکول، د چمن، د پارک، یعنی مادی ترقی که زمونږ سماج کې د پښتنو نه ده شوې، د هغې وجه دا ده چې زمونږ ذهني بلوغت نه ده راغلی، زمونږ ذهني ترقی نه ده شوې. که کله مونږ ذهني طور روښان فکره شو، تعلیم یافته شو، باشعوره شو، نو زمونږ مادی سماج چې دی هغه به خپل په خپله چې دی ترقی کوي او ټیکیږي. بار نو په مهذبو معاشرو کې د قصبګر چې دی نو ډېر زیات قدر او عزت وي. کوم هغه پښتانه چې دا وخت ما اوري هغې په اروپا کې دي، امریکا، کاناډا کې دي، په آسټرېلیا کې دي، د مغرب ملکونو کې دي او دغه شانتې نور د نړۍ په مهذب هیوادونو کې مشتي دي او ژوند جواک کوي. نو په کار ده چې هغه په دې ویډیوز په کمنټس کې ضرور د ولیکي چې اغلته قصبګرو ته څومره په درنه سترګه کتلی کیږي، د هغې برابر حقوق وي او د هغې ښه برابر چې دی آمدن هم وي. نو قدرمندو نازولو که موږ د مسلمانۍ پیمانه راوالو نو په اسلام کې د قصبګرو ډېر لوی عزت او مقام دی. او که موږ د نن د نوي دور د جدید د دور د اخلاقیاتو پیمانه راوالو نو په هغې کې هم قصبګر چې دی نو ډېر عزتمند کس دی. او که موږ د نن جدید معاشرې قانون راواخلو نو هغه قانون په رو باندې هم قصبګر چې دی یو معزز چې دی شخصیت دی. او که موږ د پاکستان خپل قانون راوالو نو زمونږ د قانون درونه هم چې دی قصبګر چې دی هغه معتبر انسان دی. نو بیا د دې هر څه معتبرۍ باوجود چې هغه ته دین، قانون، روایاتو او معاشرت او اخلاق ورکړی ده، نو اخر موږ پښتانه چې دي ولې دې قصبګر ته په سپک نظر ګورو؟ نازولو پښتانه چې قصبګر ته په سپک نظر باندې ګوري نو د دې اقتصادي، سیاسي، سماجي او تاریخي وجوهات موجود دي. زه تاسو سره مختصرا په دغه ټولو باندې خبره کوم. د ټولو نه اول خبره خدا ده چې د دنیا هر هنر چې دی
هغه ناشتا غواړي، هغه خواري غواړي، او هغه یو مسلسل مهنت او مشقت غواړي، کم چې دا پښتون په مزاج کې د سره اړوشتنه. نو کم کار چې دی نشي کولی او هغه بل کوي، نو په کار دا ده چې دی دا ومني چې دا بل سړی زمانه عظیم دی، نو دا هم هغه نفسیاتی کیفیت د وجه نه او د دغې نفسیاتی مسلې د وجه نه چې دی هغه سره مقابله وکړي، په ځای د دې هغه ده ته سپک وګوري او په لنډه راته وشي ځان ته خبره اسانه کړي. دویمه خبره دا ده چې پښتانه څنګه د دوتر او د ځمکو خاوندان شو. په شروع کې دا یو بیل بحث دی چې انسان څنګه د ځمکې مالک شو، چرته که مقوانو په دې به ځان له خبره کوو. خو دې چې د کله د ځمکې مالک شو، نو د دنه هر قسمه محنت، مشقت، منصوبه بندی او خواري لاړه. د الله ورکړې ځمکه، د الله بارانونه او د الله د اوبو د دریاب نظام، او په هغې کې د یو دیقان، د یو بازګر، د یو مشقتی په ذریعه باندې د فصل پیداوار، نو یو قسم لا ځمکې ته چې کوم خلک ناست دي او هغې د هغې ځمکې باندې خپله محنت نه کوي او په تیار خوري، نو زه دغه رزق هم چې دی حرام ګڼم. زما د دې خبرې څه قانوني یا مذهبي یا اخلاقي جواز نشته، خدا زما یو خپل لیونی سوچ دی چې زه د هر خان رزق چې دی هغه حرام ګڼم. دغه ځمکه چې دی پې قابض شوی دی او دی د دې نه په خپل لاس آمده نشو چتولی، لکه د شلې ګیدړې ناست دی او د سماج او د نظام د نقایصو د وجې نه او د بربریت د وجې نه یو بل بازګر، یو بل مشقتی د لګیا کړی دی او د هغه وینې زه ویسکي محنت د هغه دی او خوریه دی، نو دا حرام دی. نو څومره خان قوانین او څومره دغه پښتانه چې دي چې هغې تل عمر حرام خوري کړې ده، نو چرته چې قصبګر رزق حلال ګټي، نو هغه ته به ولې په سپک نظر نه ګوري؟ نو دا د قصبګر ته په سپک نظر چې دی نو د کتو هغه وجوهات دي. دویم خبره دا ده چې په قبایلي ژوند کې همیشه چې دي نو په هغې کې جنګونه شوي دي، بیا خاص کر د پښتنو په وطن شور و شر د پخوا راسې پاتې دی، یا پښتون څوک په مخه کړي دي او یا چا په زغل اخیستی دی. د دغې جنګونو دپاره به د ډیرو تیارو هم ضرورت و، لکه مثال طور چې کومه توره ډال به نو د هغې دپاره به د لوار ضرورت و، د غشي لیندې دپاره به د ترکار د لوار ضرورت و، د اس د ساتلو دپاره به د مشقتیانو ضرورت و، دغه شانتې به د اس د نالونو دپاره به ضرورت و، د یو چمیار، دغه شانتې د اس د زین دپاره او د هغه د واګو دپاره. نو دا ټول قصبګر چې دي دا هغه خلک وو چې دی به د قوم ته دا د عام ژوند کې د دی دغه ضرورتونه به پوره کول، او د جنگ په حالاتو کې بعد د جنگي ساز و سامان چې دی نو د هغه جوړول او تر دې رسول دا به د دې قصبګرو کارو، دی به د دې زنانه، د دې اولاد او دی پخپله هم چې دی نو پتن پټ ساتل، آباد به ساتل، ضرورتونه به ورله پوره کول. نو د دې د وجې نه به په جنګونو کې دا خلک قیمتي ګڼلی کېدل او دی به وروسته پرېښودلی کېدل چې هغې د بچو او د کلي او د ولس او د سارو او د پټو نگرانی او حفاظت او څوکې هم وکړي، او د خپل قصب په ذریعه باندې مسلسل هغې لګیایي توره ډال، لینده، غشي، نالونه او دغه جنګي سامان او د ژوند د ضرورت دغه نور سیزونه چې دي نو هغه هم جوړوي. چونکې په جنگ کې به مړي کېدل یا به په دغه جنګونو کې به خلک مړه شو، د هغې مړي به رالل یا به مړي مران راغلل، یا به هغې هغلته مړي وکړه او واپس چې به رالل نو په حجرو په دیرو کې د ونو لاندې به ناست و، په ځمکه به کرخه راښکلې، په غاښ کې به ډکې وو او دغه خبرې به یې کولې. نو چونکې په دغه زمانه کې، په پخوانۍ زمانه کې چې د عزت معیار جنګ او مړي وو، نو په ښکاره توګه باندې چې په کومو خلکو دغه مړي کول نو هغې به ظالم عزتمن ګڼه
او غیبا معاشره به مرتد عزت پسترګه قتل او بلخوا قصبګر چې دغه جنگ د ګټولو د پاره دا ټول سازو سامان او اوزار به جوړو او رست به دا ټول نظام چلو اگر لخونه مړې ورته نو ور لدغه چل ورته او نه مړې کول شو خو دته د پاره د مړې کولو خو اوزار جوړول شو نو دغلته دغه یو تفاخر او یو تکبر راغی او دغه قصبګر ته په سپک نظر باندې وکتل چې زه خو یو ډېر لوی سړی یم چې د آس په شا باندې زما او وطن ساتم خاوره ساتم مالی غنیمت راوړم پردي وطنونه قبضه کوم پردي څاروي راوړم لوټ مار کوم او تشې نو ته دلته ناست یې نو زه خو په هره حواله باندې ستا نه لوی سړی شوم نو په دغه بنیاد باندې به د بیا هم چې دی نو قصبګرو ته سپک نظر به کېده دریم خبره دا و چې موږ به راشو خبره به وکړو د جوله نازولو د پښتنو په معاشره کې جوله د ټولو نه سپک او بیزته ګڼل کیږي او جوله د قمقلتوب او د بیوکوپۍ یو علامت ګڼل کیږي یو سړی بل سړی ته په خبره غوسه شي نو ورته وایي د جوله بچیا یا ورته وایي که څوک څه کار وکړي نو بل ته وایي دا کار دی د جولاګانو که یا که څوک څه کار لځي او بل یې پوهېږي نو وي نو دې ورته وایي چې ولې زه ورته جوله ښکارم دې جوله ته ډېر زیات په سپک نظر ګوري جوله ته دې ولې په سپک نظر ګوري دې جوله ته ولې بې وقوف وایي قدرمندو داسې وه چې جوله به کړی کوله او دغه کړی به د جوله په کور کې دننه لګېدلې وه او د ده د کار نویت داسې و چې دی به سار په کړی کېناسته نو تر د ماښامه پورې به ده مشقت وکړه ماښام چې به د کار ختم کړه دی به اجرې ته راووته او کې به ناسته نو دا انګا بنګا کې به چې کوم خلک ګرځېدلو نو هغه به راغلو څوک به په هغه وخت کې بل کلي ته لاړو څوک به ښار بازار ته لاړو څوک به لاره کوڅه کې ناستو څوک به روزګار وو چې قریبه ګرځېدل د چا هغه روزګارونه کارونه به داسې وو چې په هغې کې به نور انسانانو سره واسطه راتله نورو ملکونو ته به تلل نورو ښارونو ته به تلل نورو نږدو لرو کلو ته به تلل نو چې هغې به راغې نو دا هغه دور وو چې په د ابلاغ عامه چې ورته موږ وایو د هغې دور نو ریډیو نو ټلویژن نو سینما نو وه کیسټ نو موبایل نو اخبار نو د معلوماتو ذریعه چې دا نو هغه همدغه انسانانو چې یو به بل ته کیسې او خبرې کولې نو چې کله به په حجره کې خلک کېناستل او هغه ګرځین د خلک چې به و ګرځېدلي خلک به و هغې چې به کله د نورې دنیا خبرې کولې نو دا جوله غریب دنیا خو به د هغه کډه او د هغه کور و نو هغه به په هره یوه خبره باندې د حیرانتیا اظهار کو یعنی چونکې هغه د کوره به بار نه وته نو چې هره نوې خبره به هغه په حجره کې واورېده نو هغه ته به ډېره زبردست حیرانتیا کېده او هغه به د حیرانتیا د دغې جذباتو چې دی نو په یو ریښتونې اظهار کو او دغه شان به هغه پورې خندنۍ کېده او هغه به خامخل ګړلې کېده که اوس موږ راشو جولا ته نو قدرمندو زموږ په اسلام کې چې کوم د اعلی پایې عالمان او مفکرین تیر دي محققین تیر دي لیکوال تیر دي نو په هغې کې یو ډېره لویه ستره نامه چې ده هغه د امام غزالي رحمت الله علیه ده امام غزالي غزال هغه په ایران کې چې د کوم کلي اوسېدونکي وو د هغه کلي نوم غزال و نو د هغه کلي په نسبت باندې امام صاحب ته امام غزالي ویل کېدل او غزال چې دی نو هغه په پارسی کې جولا ته وایي یعنی امام غزالي صاحب چې په کوم کلي کې اوسېده نو هغه کلی د جولاګانو او د امام غزالي رحمت الله علیه بزرګان چې دي ابا و اجداد چې دي هغه جولاګانو نو دومره لوی عالم او مفکر او محقق زمونږ چې دی نو هغه جولا و په اسلام کې جولا ته په سپک نظر نه دي کتلې شوې شعیب علیه السلام او ادریس علیه السلام د هغې دواړو چې دی نو ټوکي سره رخت سره کپړې سره او همدې قصب سره د هغې تعلق و یو لحاظ سره تاسو د رخت یا د جولاګرۍ یا دې قصب ته تاسو پیغمبري پیشه ویلی شئ دې ته تاسو د علما پیشه ویلی شئ دې ته تاسو د امامانو پیشه ویلی شئ او په اسلام کې او په قانون کې او په تهذیب کې په دې پیشو سداسې پابندي نشته اوس بله خبره راځي چې یو ځل په پېښور پوهنتون کې
ما او خدای بخلی پروفیسر ډاکټر راجولی شاه خټک ډېر نږدې ملګری وو. نو زه هغه دوه په دوه ناست وو، ګپ هم لګاو. نو غني خان زما د هغه د دواړو یو شانتې ملګری وو. نو ما وی یاره راجولی، تو ګوره د غني خانم چې دي نو په دې خپل کتاب کې لیکلی دي چې د پښتنو سندرې خوښې دي، خو سندرغاړي بدې شي، ډمانې بدې شي. نو راجولی شاه خټک ما ته خبر وکړه چې نه، د پښتنو ډمان بدې نه شي، د پښتنو د ډمانو خویونه بدې شي. ما ورته چې غوږ د هر طرف رونی شي، خو هم هغه خبره هغه یو ځای ته راځي. خو مزه راځه راجولی شاه صاحب، خبره به وکړو په دې خویونو باندې. د ډم یا د قصبګر خوی سپک وي، تاسو دا ګیله کوئ. نو ما هغه ته وویل چې د هغه خوی د سپکوالي یو وجه ده. دا کومې خبرې چې تاسو سره موکې، نو دا لږ نور تفصیل سره او علمي او ادبي او د کتابونو په حواله زما او د هغه په مسکو شوې، ځکه چې هغه یو پروفیسر و، ډاکټر و، پوهان و. ضرورت د دې خبرو چې هغه سره ډېر دلیل سره او حوالو سره خبره وشي. نو ما هغه ته وویل چې ډاکټر راجولی شاه صاحب، ته ما له دې خبرې جواب راکړه چې د معاشرې د سماج نه یو څو طبقې ته اوچتې کړې، هغه یو طرف ته کینولې، او زر کاله دې پرله پسې یو شانتې هغې سره سلوک وکړو، هغې ته دې سپک نظر وکړو، هغې ته دې کمتر وکتل، هغې ته پورې دې ټوکې وکړې، د هغې دې په دغه شکل کې بیزتې وکړو. هغه غریبانان دومره کمزوري دي چې تا نه د هغه خپلې بیزتۍ تپوس هم نشي کولی. نو د هغه چې دغه شانتې خوینه نه جوړیږي، نو هغه به بیا د چا جوړیږي؟ د هغه دننه چې تا کوم اخلاقي او نفسیاتي او معاشرتي شکست وریخت وکړه، د هغه چې کوم تا توهین وکړه، هغه په احساس چې بار بار تا زخمونه لګول، او هغه ته بار بار چې دی نو تا یو ړنده آیین وخو، یو داسې آیین چې هغه ته دې پکې د هغه مخ روښانه وخو، خو خپل مخ پکې ته نه وینې، په هغه ړوند آیین کې تا ته خپل مخ نه ښکاري. نو د دغې سړي د رد عمل به ته څه توقع کوې؟ که دغه سلوک ته انسان سره وکړې او که دغه ته ځناور سره وکړې، نو د هغه رد عمل به هم دغه وي کوم چې د دوی دی. نو د دې ما هغه ته وویل چې یو نفسیاتي پهلو ده. اوس دا خو هغه بنیادي خبرې شوې چې ما لږ وضاحت وکړ چې اصل کیسه څه ده. اوس یو بل طرف ته زه ستاسو پام راګرځوم، او زما دې خبرې سره به ډېر پښتانه ما پسې ژړو کې بدېره دې به ووي، کنسل به مو کي، او په خپلو کې به ما پسې سپکې خبرې مو کي. خو زه د دې پروادار په دې نه یم چې زه د خپل عزت لپاره دروغ نشم ویلی. د پښتون قام د اصلاح لپاره زه منافقت نشم کولی، زه په هغه موضوعاتو خبره نشم کولی چې کوم ما له ډېر عزت او شهرت راکړي، زه په هغه موضوعاتو خبره نشم کولی چې کوم زما یوټیوب چینل له ډېر لایکس او سبسکرایبس ورکړي، کوم زما د یوټیوب چینل آورز زیات کړي او زه پیسې وګټم. نه، دا ټول خلک کې د ډېرو خلکو کړی ده، او خلک چې کوي د هر چا خپل ژوند دی، په ژوند دی خپل اختیار دی، خپلې پیسې لیدي. خو زما مطمئن نظر دا دی چې زه ستاسو هغه زخمي ګوتې نه مو نیسم، هغه رګونه مو چیړم، سترګې ما هغه طرف ته راواړوم، هغه ګندونو ته، هغه ناسورونو ته چې تاسو ته سترګې پټوئ، زه ستاسو د اصلاح دپاره، ستاسو په ژوند، ستاسو په وجود، ستاسو په احساس او ستاسو په سماج چې کومې ننکۍ راختلي دي، هغه درته په ګوته کړمه، هغه دله وسیرمه، او په هغې درله پټۍ ولګومه. که ما څوک خوښوي، که ما نه خوښوي، که ماته بد رد وي، که ماته کنزل کوي، که ماته هر څه وینا کوي، کوي دي، دا زما قامي فرض دی، زه به ادا کوم. او ماته د دې صلاح بالکل د قام نه ده پکار، ځکه چې زه خدمت کوم، او خدمت چې دی هغه د سیلې او د بدل دپاره نه کیږي، دوی خپل احساس ته لاندې کیږي. او زه چې سبا خدای پاک ته مخامخ شم او ما نه دا تپوس کی چې خالد تا له ما یو ژوند درکړو، په پښتنو کې مې پیدا کړی وي، یو عزت مې درکړو، او په مړه ګېډه دې ډوډۍ خوړله،
یو مرتبه می در کړو یو خلپوی می در کړو ته خو لګرا شه ما سره دا حساب کتاب وکا چې تا دی پښتون قام ته دی خپل ورو عزیزانو ته زما دی انسانانو ته زما دی پیدا کړی دنیا ته په هغه دنیا چې کوم مخلوقات وو هغې ته تا د خپل علم نه څه پیدا ورکړې ده د هغې دپاره دې څه کړي دي نو سبا به ما سره جواب نی زه د دغې جواب نه یم نو بنیادي طور زه د خپل احساس لاندې یو خدمت کوم او بنیادي طور زه خپل خدای پاک ته غاړه خلاصوم پښتانه چې ډېر برید ته وو یو ځان ته ډېر نران وو یو ډېر زیات ځان ته مړني وو او ډېر اوچت خلک وي نو راځئ چې زه تاسو ته د پښتنو د دغې اقدارو چې قسبګر ته یې تل عمر سپک کتلي دي نن تاسو ته د پښتنو زمونږ د ټولو شریکو چې زمونږ دا اخلاق دي یو بل مخ وښیم جولا جولا وي زما په رزړو کې او په اتمانځو کې او یا په مټه مغول خیلو کې او یا په سوات کې او یا د پښتنو په بل په وطن کې په بل کلي کې په بل ځای کې چې کوم جولا ناست دی په لاس او په کډای کار کې هغه جولا دی او کوم چې په فیصل آباد کې او په لاهور کې او په کراچۍ کې یا د دنیا په بل ملک یو ټیکسټایل مل لګولی دی او مشینې لګولی دی او کپڑا جوړی رخ جوړی ټوکړه جوړی نه هغه هم جولا دی زما د رزړو په جولا کې او د فیصل آباد په جولا کې صرف د ناسته کار او د مشین فرق دی اوس که زما د رزړو جولا راپاسي د یو پښتون د لور خور ته پوسي کې نو دی یې وژني خو که د فیصل آباد یو د درزړو یو پښتون جولا کې راپاسي او د ده د لور کور ته پوسي کې نو دی یې وژني چې تا جرات څنګه وکړه خو که د فیصل آباد یو پنجابي جولا راپاسي د کارخانې مالک غټ جولا راپاسي پنجابی هم دی او جولا هم دی او د فیصل آباد هم دی او هغه که راپاسي او زما د پښتون د لور خور تپوس وکړي نو په لستوړو ورته ګډېږي دی یو په ځای پور کوي دغه شان د قدرمندو که زما د وطن یو پښتون چا میار راپاسي او د یو عام پښتون وګړي د لور خور تپوس وکړي نو حیاتي ټولۍ لاس ورته اچوي خو که بیا د کراچۍ او د سایوال یو بل چمیار چې په مشین باندې سپلای جوړی چپړې جوړی زما چمیاري په لاس پرنده په سومبه جوړی هغه ورته مشین لګولی دی هغه بیا یو پنجابی دی یا هغه بیا د کراچۍ یو مهاجر دی زه د سپک نظر خبره د قومونو په حواله نه کوم بخنه غواړم خو زه صرف تاسو ته ستاسو شیشه کوم چې پښتانه بل ته کنزل کوي یا بل سره په جنګ شي نو ورته وي ولې تاته زه خاري پنجابي ښکارم یعنی تاسو کې دومره نسلي تفاخر دی چې تاسو بل انسان ته که هغه خاري دی که پنجابي دی نو هغه ته خو تاسو کنزل د کنزلو په نظر ګورئ نو خپل پښتون چمیار کوم که د لور خور پښتنه کوي نو سر پرې ماتوي او خو که یو پنجابي او یا یو مهاجر چمیار د کارخانې هغه مالک هم د لور خور ته پوس کوي نو بیا ورته هغه خبره چې په لستوړو ګډېږي او د یو په ځای دوه او د دوو په ځای باندې درې ورکوي او دغه جاتې هر هغه قصب چې دلته په لاس باندې زما پښتون کو هغه چې یو بل قام په مشین باندې کړی دی او جدید کړی دی همدغه تاسو لاړ شئ وګورئ لکه د فرنیچر کارخانه څه وي یا عزیزانو خو د فرنیچر کارخانه کې خو لږ غټ مشین لګېدلی وو ډېر کارګران پکې کار کوي خو همدغه د ترکاړی کاری که نه نو زما دا ترکاړی هم دلته د ترکاړی کار کوي او خو که ته په تاکال کې کارخانو لګولو نو بیا د یو معزز دي لور خور ورکوي غم خادی هم راغواړي عزتمند دی خو که دلته چېرته په کلي کې ناست دی نو سپک دی نو دا تاسو په هر دا د د پښتانه چې دي نو بنیادي طور دا یو بې سړیتوبه قوم په دې حواله دی چې دې هغه چا له عزت ورکوي چې یا د چا له یریږي هغه چا له عزت ورکوي چې چا سره مال وي او یا هغه چا له عزت ورکوي چې چا ته څه ضرورت وي یو بدماش ته به دې چټک سلام کوي چې د هغه غاړې ته توپانشه پرته ده د هغه غاړې ته پشپشه پرته ده نو چټک سلام به ورته کوي هغه به د غم خادی مشري به د جرګې مشري خو که یو سپین ږیرې جوله را روان وي او قسم په خدای چې په سلام او ماچی نو سلام هم تنالی ها اوس ته اخلي خو چې کله د اوټونو کالي د اوټونو ورځې نو بیا ته سلام علي نو د یو د یو د یو چرسي بنګي بدماش ګوټي ته خو په دواړو لاسو ته سلام کې او د یو سپینګیری پښتون جولا سلام هم نه اخلي دغه شانتي یو خان
خدای لري کی چې هغه چرس خرڅ کړي، هغه پوډر خرڅ کړي، هغه ډبازه کړي، هغه خزه خرڅ کړي، خو چې د هر طریقې نه ورپسره پیسې راغلي وي، خو چې نن هغه زره پیسې دي او هغه خان غوټه شوی دی، نو په دوله شي ورته سلام کوي، د غم خاطره جرګې دی مشر دی. خو یو بل معزز پښتون که هغه په پټي کې قلبه کوي، یوه کوي، نو د هغه خچارې د هغه سلام بغله د یو ګوټ اوبو ورکول هم روادار نه. که د کره چېرته غم خادي وي، نو هغه غټو روجو له راغواړي، او دغه سمګلر چې دی نرو روجو له راغواړي. نو دا پښتونه تا چې تلو مریضت ورکړی دی، نو یا ته یېرېدلی، نو ته ورته چټک سلام کړی دی، او یا په جیب کې لوټ دی، نو ورته دې چټک سلام کړی دی، او یا دې ورته د روان وخت چې دی نو حاجت ضرورت دی، نو سلام دې ورته کړی دی. تا چرته هم عزت چې دی د کردار په بنیاد، د محنت په بنیاد، د شرافت په بنیاد، د انسانی سماج ته د سپارنو په بنیاد او د کردار په بنیاد نه دی ورکړی. ګناه د قصبګرو نه ده، ګناه پښتونه ستا ده، ستا د نفسیاتو ده. تا کې یو ډېر غټه بیماری ده، د لیوانو د اعصابو کم ډاکټر لم لاړ شه، دغه بیماری ډېر ګرانډوم هم تیسه ګرانډیزم ورته وی که څه ورته وی، خو خیر دی د چا نه هم تپوس وکړې، او یا په دې ګوګل باندې لاړ شه او وی ګوره د اندسلی تفاخر چې دی چې دا وی چې یبنو زیمه، او د ځان نه ورته سیوا څوک د سړي ژوی نه ښکاري. دا نفسیاتي بیماری ده، او پښتانه په دې نفسیاتي بیماری کې منحصر قوم چې دی مبتلا دي. افرین شاه په خان، عبدالغفار خان، باچا خان، فخری افغان شته. افغان باندې شاه کې یو سړی سیاسي وي او که سیاسي نه وي، که د هغه این پی سره تعلق وي او که نه وي، که د هغه خدای خدمتګار کې مشران پاتې وي او که نه وي پاتې، خو چې څوک عقل لري، فکر لري، د تاریخ مطالعه کړي او کتاب یې کړي، نو چې ځې ځای بازو نه به راځي چې د هر طرفه توشي توشي توشي، نو دکه یو باچا خان درته پاتې کېږي چې په دې پښتنو کې یو سړی پیدا شوی و. کله چې زه د پښتنو اتلانو خبره کوم، نو د یو یو اتل به زه تاسو ته کیسې وکړم، خو د دغې ټولو نه مخکې د اوسه نه درته وایم چې رښتونې اتل او د ټولو نه لوی اتل د پښتنو هغه چې دی، نو هغه باچا خان دی، فخری افغان دی، خان عبدالغفار خان دی. که د چا وي او که نه وي، خو زما لیونی چې دی نو هغه ضروري دی. دغه یو باچا خانو په پښتنو کې چې هغه مشر ته، هغه خدای بخلي ته، هغه عزتمند ته، هغه ملنګ ته، هغه ساده باد انسان ته، هغه سوچه مسلمان ته، هغه غیرتی انسان ته، هغه با اخلاق انسان ته، هغه عظیم انسان ته، هغه ته دا احساس مو، هغه په دې خبره پوه مو، هغه ته دا ادراک مو، هغه ته د تاریخ د جغرافیې او د ثقافتونو د تهذیبونو د هغه مطالعه مو، هغه د خپل قام پیژنده. دغه باچا خانو چې هغه راغی او د پښتنو په دې ګرد وطن کې ځای په ځای همدغه قصبګر روچت کړ، او هغې یې د تپو صدران کړ، هغې یې د تپو مشران کړل، هغې یې د خدای خدمتګار او د انجمن اصلاحي افاغنه کې مشران واغېشته، ممبران یې واغېشتل، سالاران یې واغېشتل، جنرالان یې واغېشتل، کپتانان یې واغېشتل، د تپو صدران یې واغېشتل، او په ډېرو غټو غټو پښتنو باندې هغه قصبګر چې دي هغه مشران مقرر کړه، او چې نور چرته هم نه ځای، نو د باچا خان بابا کتاب زما جون د جدوجهد وګورئ، هغه پکې دغه خبرې چې دي په بعض ځایونو کې او دغه کیسې کړې هم دي. نو دغه یو باچا خان و چې هغه د پښتنو په دې نبض باندې پوه و، او هغه عملي ته ور چې دی قصبګر ځان ته را نږدې کړ. تاسو به ګورئ د باچا خان بابا، تاسو به ګورئ چې هغه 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 سره په لاس کې، تاسو به ګورئ چې هغه ناست دی، سرخه ورسره ده او سرخم کې یو جامې هم جوړي. نو هغه نه صرف دا ده چې دا قصبګر چې دي نور اوچت کړه او عزتمند یې کړه، پښتنو یې ومنل او مشران یې کړه، بل مشران یې کړه، بلکې هغه او ګاندی، ګاندی جی چې دی نو په شریکه باندې او مسعود چندر بوس ته ټولو دغه وخت مشرانو کغه د کانګرس او کغه باچا خان دو، نو دی اور جدوجہد او تحریک چلو. د هغه وجه دا و چې د پښتنو
کې چې کوم دا لعنت دی دا لعنت چې دی نو یوازې په پښتنو کې نه دی دا دا په دا د نویشیر هند او د برصغیر په نورو قومونو کې هم په څه څه شکل کې چې دی نو دا موجود او اوس هم دی خو په دا خلکو کې تعلیمونه راغلل نو هغې د دې ګن نه ووتل په منګه کې لا پاتې دی انګریز د دې نه پوره پوره پایده اخیستې وه هغه چې نویشیلی هند ته راغی او دی وکتل نو دې ته د سرو زرو مرغۍ ویله هغې وجه دا وه چې دلته دا پراخې ځمکې د هوارې ځمکې دا اوبه دا څلور موسمونه د دریابونه غرونه ځنګلونه هغې ویله خدای پاکه دا خو عجیبه من دی په دې کې خو تا ته څلور موسمه میلاویږي د دې په ځمکه کې خو چې د سړی سړی مو کرې د سړی سره مو کرې نو زرغونېږي نو هغه د دې ځای نه ډېر اوچت پیداوار اخیستل شروع کړو د دې ځای معدنیات او وسایل او هغه ورته چې دی نو هغه هلته په بلجیم کې کارخانې لګولې وې دلته داسې لرې خبره نه ده تاسو په دې انټرنیټ باندې لاړ شئ په دې ګوګل باندې لاړ شئ اوسنۍ اوسنۍ خبرې دي تاسو ته به تفصیل بله وشي د انګریزانو د تګ نه د لږو لږو وختونو مخکې خبرې دي خاص کر په بنګال کې د ململ جوړولو د صنعت چې دی دې جولاګری چې دی دومره ترقی کړې وه چې دا مبارغه نه ده دا په حقیقت کې چې دی یو تان ململ چې دی نو هغه به د تیلو په ډبي کې د ماچوسو په ډبي کې بندې ده نو انګریزانو بیا ذکر دي انګریزانو چې دي بیا دا قصبګر نیولې دي د هغې نه دا مټې ګوتې پرې کړي دي دا قصبګري مړوندونه تې پرې کړي دي دا قصبګري نیولې دي د دې نه لاسونه پرې کړي دي تاسو په انټرنیټ باندې لاړ شئ په ګوګل باندې اوس خو دا عام آسانې خبرې دي نو د هغه ټولو قصبګرو تفصیل به تاسو ته بلو شي کوم چې انګریز د قصب سزا ورکړې وه چې هغې به قصب کو او دوی ورته سزا ورکړې وه او لاسونه تې پرې کړي دي روزګار یې ته اخیستی دی دا ظلم یې ورسره کړی دی انګریز وایي که دلته کپڑه جوړیږي دلته رخت او ټوکړه جوړیږي د دې ځای جوړا کار کوي د دې ځای چمیار کار کوي که دا ټول د دې ځای طبیب کار کوي نو زما کارخانو ته به خام مال د چرته نه راځي زه چې کوم مال جوړ کړم او به په کومو خرڅورو خرڅوم هغه دا خلک نه پرېښودل او بیا د پښتنو د برصغیر د خلکو د نفسیاتو نه یې پوره پوره پایده واخیسته او ورسره د یو ډېر منظم سازش لاندې چې دی قصبګر او هنرمن چې دي نو دی وشرمول دی بدنام کړي دوی پسې ټوکې ملنډې وکړې او دی یې په سماج کې سپک کړ او ورسره د دې د لاس جوړ څیزونه ته چې دي نو هغې ته چې دی نو دیسی وې او خپلو ته اصلي وې لکه دیس وې ملک ته او په ملک چې کوم شي جوړ شي هغې ته دیسی وې انګریز په دونه زبردسته طریقه راپېګنډه وکړه بخښنه غواړم دا پراپېګنډه یې وکړه سړی یو دوه کې حیران شي خو چې کلیوال سړی منو خو موږ ورته راپېګنډه وایو خو که اوس دلته خبره کوم نو دغلته نه به چا به بوچه بوچه ږیره پرېښي نو راپا به شي نوی بیا که داسې دوټې کې سبق ویلو نو ده به پراپېګنډې ته راپېګنډه وي خو بهرحال خفه کېږم چې څوک سوي خو به زما د خولې نه وځي نو دا راپېګنډې به دلته خانیلي انګریزان وکړي نو ستا جوړ مال ته یې دیسي وي نو تاله د دیس او د دیس د وطن او د وطن کې جوړ مال چې دی نو هغې له د نقلي نوم ورکړه تاسو عام پښتانه دیسي څه ته وایي خو چې نقلي شي ته چې کوم نقلي چې کوم دو نمبرې چې کوم د استعمال وي خو هغې ته تاسو ته مطلب یې دیسي وایه که نه نقلي وایه نو ستا دا مال یې په تا سپک کړه او خپل یې د باندې اصلي کړه او خپل یې د باندې خرڅ کړه او څه پیدا دنه واخیسته د منطق یا دلیل یې دله صدر کړه انګریز خو چې ګورې کله هم خبره کوي نو هغه خو ورله ډېر دغه شي سترګې خو ګورې ډېر او نو بس دا شي سترګې خو ډېر چې دی نو دلته خو دا خبره نه شم کولی په طریقه بیا کومه خو چې چېرته جمعه ګل سره ناست یم بیا برتو یم خو دا شین سترګې ډېر خطرناک شی دی ډېر خطرناک شی دی د تور مار دم شته د دې شین سترګې نشته اوله دلیل وروړه ستا جوله چې به دلته په لاس باندې په سرخه باندې کوم رخ جوړو یا کومه ټوټه چې به ټوکړه چې به جوړو نه کپڑا چې به جوړو نه نو ظاهره ده په دې کې به هغه صفایي نه وه په دې کې به هغه نرمي نه وه د دې په رنګونو کې به هغه امتزاج نو د دې په رنګونو کې به هغه کثرت نو د هغې وجه دا وه چې دا د په لاس کار کو هلته به په مشین کار کېده هغه سره مشین و هغه سره ټیکنالوجي وه هغه سره علم و هغه رنګونه جوړ کړو د مشین په ذریعه د هغه د هغه د هغه به څه چې تاسو فاین کوالټي وایه یعنی بهترینه یعنی نرمه یعنی ګرمه یعنی ملایمه یعنی اواره یعنی رنګداره یعنی شوقه یعنی مختلفه یعنی ښکلې یعنی ډیزاینونه والا جوړوله
او ستا جولا سرا دغا خدادات صلاحیت و ده پلاری که تجربه و خودی غریب سرا مبشین نو دبا پلاسو بهترین مال جوڑو نن ام دغا زما خمتا ام دغا زما دلاسو جوڑو سپلی چرت چرت جی وقت بدل شو اس خلق پا دیوانی پوی شو نو آگه ده دغی مشین ده دغی سانت نا او ده تکنالوجی نتا تا پیدا واقش تا او یه گوره که نزما ده توتی تا گوره او استاد ده جولادی تا گوره ده سمنا نرمه ده او سمرا پستر و سمرا کلی ده استاد گوره ده مار اصلی استاد دیزی ده استاد نقلی ده استاد دو نمبر ده نو ده در ته یو بل لوبو کو ناغا غا پغا اردو کې ورته وی چاغا ها سا کسر چې ده غا دغل ته پور شو پختو کې وی وی چې سغه مطلب دار چې ير شورانه ماتل وی سوي چې دغه نو خټلم دا کو س باران شو کو سوي نو پښلا کو لګ خبر اله نو بیا باچا خان بیا گاین گاندی جی مسعود چندر بوشتی او دا کارانر کانگرس دی مشرانو بیا باقیده مهمو چلو دا تاسو چې دا باچا خان پده خمتای کی وینه نو دا ولی وینه دا ولی دا وسنه که دی چه اگه سوچه توتا دا ولی جوڑا چولی شو ولی ناخو خانو اخو ما هم ملای خو بتا جولی ده نو خدا بارم خان جوی و ده چرزده ناشنگر قد خانو نو اگه ولی ده غنر مطوطه نشوی چولی خونا اگه غریب چی ده اگه عجز منطقه ده لاز جول ده خمتا چوله ده شده لبی چوله که خوگیده با پی که گریده با که هرسو خو اگه تا استا عملی چی ده یو درس در که گوره قدرمند و نازولو خبر بیا وګدیږي خو تاسو ته پته ده چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته یو زنانه چې د خپل ماشوم راوسته ورته وی چې دی خواږه خوري حضور پاک ورته وی چې سبا بیا راوله نه چې سبا بیا راوسته نو هغه ورته هدایت او چې کوم دمو هغه و چې څه دعا وه هغه و او اصحاب اجمعین رضی الله تعالی عنه چې ته تپوس وکړه نو حضور پاک وی چې پرون ما خپله کجوره خوړلې او ما خپله خواږه خوړلې وو نو ما څنګه دغه بچی ته ویلو نو دغه شانتې اوس که ما خوشبو لګولې نو ضرورت نشته چې زه تاسو ته چیغې ووایم چې ما خوشبو لګولې ده خو چې ما خوشبو لګولې نه هغه خوشبو به زمانه په خپل اوچتېږي نو باچا خان دي چې تاسو زباني کلامي نه وایي چې تاسو د وطن جوړ څیزونه واغوندی استعمال کړئ بلکې هغې عملي طور وخول زما یقین دی چې کوم خلک قصبګرو ته په سپک نظر ګوري نو د دې خبرو نه پس به هغې په خپل نظر کې بدلون ضرور راولی اجازه غواړم د الله په امان.